چاودنه. خدای مهربانه دی، الله بیرک روغ کړي. دا وخت به هم تیر شي. دا وخت همداسې دی، په کور کلي او ګاونډ کې ټول خلک په همدې ناروغتیا اخته شوي دي. نه ځوان معلوم دی نه سپین ږیری. په هر ځای کې روغتونونه د ناروغانو ډک دي. که له کوره ووځي او روغتونونو ته وګوري داسې فکر به وکړي چې په کور کې هیڅوک روغ پاتې نه دی، ټول خلک ناروغ دي. د عمرګل کاکا تل په همدې خبرو سره خدای دې خلکو مل او ملګری شي. یو خوانه په هیواد کې بد اقتصادي وضعیت او د بل خوانه په هیواد کې د مرضونو زور خلک خپل ژوند ته حق حیران کړي دي. الله دې په موږ خپل رحم او کرم وکړي. نور خو مو هیڅ له وسه پوره نه دي، یو نه مو څه له لاسه کیږي. زموږ دعاګانې دې همدومره شي، په دعا کولو هم ونه شو. الله پاک په زموږ په زړونو نه وي رحمېدلی. عمرګل کاکا به نو په دې خبرو تل خپل ځان خپلو ماشومانو او کورنۍ ته تسلي ورکوله. عمرګل کاکا به هر سهار په شنه خړه وختي له کوره په دې موخه واته چې ګوندې نن به یو څو روپۍ ډېره مزدوري وکړم، ماښام به کور ته پر یو څه وچه ډوډۍ هم راوړم او که کومې روپۍ پاتې شي په هغې به په خپل کور کې دا پراته مریضان ډاکټر ته بوزم. د سره نو اوس بل فکر نه و. مازدیګر ناوخته به ایله همدومره کار کړی و چې د شپې او د سهار د شین تریخ چای لپاره یې خپلې کورنۍ ته په شمار یو څو ډوډۍ راوړي. کله کله خو به تش لاس هم خپل کور ته راغی. د عمرګل کاکا نو ټول عمر په همدې کې تېرېده. شپې او ورځې تېرېدې. د عمرګل کاکا ژوند هم د نورو هیوادوالو په څېر ورځ تر بلې تریخېده. یو خوا په کور کې ناروغي ډېرېدل او د بل پلو نه په هیواد کې بد اقتصادي وضعیت هغه څه و چې د عمرګل کاکا ژوند یې په سر اخیستی و. بس څه به یې کړی وای، چا ته به یې لاس ورګد کړی وای، له چا به یې غوښتی وای. په هیواد کې یوازې عمرګل کاکا نه و چې د خپل ژوند او د کور د بد وضعیت کیسې لري. د عمرګل کاکا په شان ډېر داسې هیوادوال و چې د ژوند چارې ورځ تر بلې سختېدلی او د خپل غریب ژوند بدې خاطرې سپینو کاغذونو ته سپارلی. داسې ورځ او شپه دې نه وي چې د عمرګل کاکا په څېر دې په لسګونه هیوادوال مو له کور کلیوان له هیواده مهاجر نشي. څوک په کلي کور کې د ناروغۍ په بستر پروت، چا د یوې ډوډۍ لپاره ټوله ورځ د ښارونو څلور لارې په خپلو قدمونو په دې موخه په سر اخیستې چې ګوندې نن او اوس به یو څوک را پیدا شي چې د ورځې لپاره مو مزدورۍ ته له ځان سره بوځي. او ځینې نورو نو بیا په لارو کوڅو مسجدونو کې د نورو هیوادوالو ته په سوال کولو او سوال اخیستلو خپل لاسونه په نیولو ستړي کړل. کله څوک څه ورکړي او کله تش لاس پاتې شي. څه مو په پردیو هیوادونو کې سپیو او لیوانو وخوړل، ځینې مو د بهرنیو هیوادونو د غرونو تیږو زخمي او ټوټې کړل، ځینې مو په سمندرونو کې د ماهیانو خوراک شول او یو شمېر مو په سړکونو باندې د موټرو د ټیرونو ښکار شول. نه ځوان معلوم دی نه سپین ږیری، نه ماشوم معلوم دی نه پیغله. بس په هیواد کې مو دا چاره په دود بدلیږي. دلته نو بیا د شاعر هغه خبره چې وای خدایه د لوږې نه مې مړ کړي خو سوالګر مې نه کړي، زما پان ډېره پر ځای ویلې ده. رښتیا هم سوال کول نو ډېر سخت دی. عمرګل کاکا ته په دې خبره هم شرم ښکارېده چې یو چا ته خپل لاس د سوال کول لپاره ور اوږد کړي او یا د یو چا نه یو څو روپۍ په قرض واخلي او په دې سره د خپلو مریضانو درملنه وکړي. دلته نو اوس څوک چا ته په قرض روپۍ هم نه ورکوي، هر څوک د خپل ژوند په خولو کې ډوب دی. د عمرګل کاکا ژوند په همدې تېرېده چې نن به ډېره مزدوري وکړي او په پاتو روپو به د خپلو ناروغو ماشومانو لپاره درملنه وکړي. خو بس نه کېده، څه به یې کړی وای. عمرګل کاکا نن د تیرو ورځو په څیر وختي له خوبه را بیدار شوی و. لمر لا سترګې نه وهلې چې شین تریخ چای په خوله کړ او د ښار څلور لارو ته یې ځان ورساو. موټر به لا د ښار په څلور لارو کې راښکاره شوی نه و چې عمرګل کاکا به لکه د مرمۍ بیا تیز ځان ورپسې رسولی و. موټر به لا ځای ته نه و رسېدلی چې ده به یې د دروازې مخه نیولې وه چې ګوندې همدا موټر به مزدورانو پسې راغلی وي. بس نن یې ښې ډېر یو خوا بل خوا منډې وکړې. څوک د مزدورۍ لپاره پیدا نه شو. د سهار 10 بجې به وي. د نو په همدې تېره کړه کله یو موټر پسې کله بل موټر پسې، کله به د یوه موټر دروازه نیولې وه کله د بل موټر، کله په یوه ځای کې د مالداره سړي شا ونیسه کله د بل مالداره سړي.
د عمرګل کاکا نور په بدن کې هیڅ طاقت او انرژي نه و پاتې. ستړی ستومانه یې سړک غاړې ته پرتې وې غټې تیږې ته ملا تکیه کړه. خپې اوږدې اوږدې وغځولې. خپل د ملا نه یې تړل شوی څادر راواخیست، سر ته یې کېښود. د سر نه یې تاو شوی وړوکی خیرن دسمال را خلاص کړ، پر مخ یې را خوړ کړ. یو څو دقیقې به لا تېرې شوې نه وي او سترګې به یې لا تازه په خوب ورغلې وې چې د ښار په یوه څنډه کې د بم ډز شو. ورسره سم دا غږ پورته شو چې د ښار څنګ په 15 سړک کې چاودنه شوې ده او ورکې ټول وژل شوي او زخمیان ملکیان دي. ډېر کسانو پکې خپل ژوند د لاسه ورکړی دی. بل خوا نه یو غږ شو، توبه خدای توبه. په وژل شوو کې یوه غریبه مور چې ورسره 2 ناروغه ماشومان هم خپل ژوند د لاسه ورکړی دی. د عمرګل کاکا نور نو دلته ځای نه کېده، ځمکه پرې هم تنګه شوې وه. د خپو لاندې اور بل شوی و. ورخطا یو خوا بل خوا وکت، نامردي ونه کړه، لاره یې 2 قدمه کړه. د عمرګل کاکا پښې لا د خپلې دروازې په درشل نه وي کېښودل شوې چې د غریبې ښځې او ورسره د 2 تنکي ګلالي ماشومانو د جنازې کټونه یې په دروازه